دبل وطن مسافر کاڑی بارا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے نرائی نرائی بخ کی داستر گتو یا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے کلاچی اخلی رخصتنا د خپل وطن کړي ارماننا کلاچی اخلی رخصتنا د خپل وطن کړي ارماننا د مجبورای نکله کور دوړه پرګ دینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے دبل وطن مسافر کاڑی بارا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے نرائی نرائی اوخ کی داستر گتو یا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے سترگی ڈکی ڈاکی کیگی چی دخپل کورا روانی گیارا سترگی ڈکی ڈاکی کیگی چی دخپل کورا روانی گی پشاور گوری پرورو جڑا کوینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے دبل وطن مسافر کاڑی بارا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے نرائی نرائی اوخ کی داستر گتو یا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے چی مسافر کلی تراشی د تسلینا او پخندا شوی چی مسافر کلی تراشی د تسلینا او پخندا شوی د خوشالینا خلغیگی ورکوینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے دبل وطن مسافر کاڑی بارا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے نرائی نرائی اوخ کی داستر گتو یا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے دامی دعا ربا پورا کڑی د مسافرو جن خیست کڑی ہوئی دامی دعا ربا پورا کڑی د مسافرو جن خیست کڑی عبدالجلیل توحید یار دا وینا کوینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے دبل وطن مسافر کاڑی بارا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے نرائی نرائی اوخ کی داستر گتو یا وینا درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے درمان سلگئی وحینا غم دا ہجران دے دبل وطن
ژوند مسافر کړي. د دې مسافرۍ زمزمې فرمایش کوونکي ملګري دي نور کریم خاکسار، محمد دانش او محمد امیش. کلام دی د شاعر عبدالجلیل توحیدیار په आवाज د جمیل فانی. د نظم نمبر دی 2772. د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي. د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 94 14 470. درمان سلګي وهینا غم دا اجران